السلام علیکم ملګرو، که څوک وایي چې دا دروغ دی نو دا ویډیو تاسو وګورئ، بیا به تاسو ته پته ولګي چې او هغې لکړ بکړ چې دی دا رښتیا دی او دا دروغ دی. دا ویډیو زما سره تاسو وګورئ او ویډیو سره لایک کوئ او ما سره فالو کوئ. مهرباني.